په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. جینۍ قدمونه لږ تیز کړل، ځان سره یې وویل: خدایه، تا ته مې پناه در وړې، ته مې وساتې. نری د خولو حلقه یې د اوښکو سره یو ځای شوه. هر دوه درې قدم وروسته یې شاته کتل، هلک تر اوسه ورپسې و. د دوو ګوتو په منځ کې یو ټوټه سپین کاغذ نیولی و، اشاره یې ورته وکړه. جینۍ مخ واړو او لږه نوره هم تیزه شوه، خو ورو ورو یې اندامونه سستېدل او پښو یې هم حرکت پرېښودو. ټکنه غرمه وه، کوڅه کې نور څوک نه و. هلک شیبه وروسته د هغې تر شا ورسېدو، د هغه د پښو ترپا وېروله. زر یې په کوڅه کې تر یوې دروازې ځان ورسولو، پرته د دروازې د وهلو د کوم چا کور ته دننه شوه. دیوال ته یې تکیه ووهله، د مخ څخه یې پلو ښکته کړو، اوښکې یې پاکې کړې، یو خوږ غوږ یې تر غوږ شو. دوه قدمه مخته لاړه، د برنډې په هغه سر کې یو سپینګیری بابا په خړ پرش ناست دی او په خواږه آواز یې د قرآن شریف تلاوت کولو. د تلاوت په اورېدو جینۍ آرامه شوه، چې ناڅاپه دروازه خلاصه شوه. هلک کور ته رادننه شو، له جینۍ څخه وار تار خطا شو. جینۍ چیغه کړه. هلک جینۍ د مټ څخه ونیوله، د دیوال کونج ته یې تکیه کړه، په خوله یې ورته لاس کېښودو. بیا یې ورته وویل: آرامه اوسه، خورم خو دې نه. جینۍ د هغه لاس له خولې نه ایسته کړو. بیا یې په ورختایي وویل: له هغه اوله پوه شوم چې شرم نه لري، خو اوس په دې هم پوه شوم چې ډار هم نه لري. آن کور ته راپسې راننوتې. پردی کور دی، د باندې لاړ شه، ګنې خلک در باندې خبروم. هلک په موسکا وویل: لږ ساړه خوره، حوصله کوه. یو خو زمونږ کور ته په غلا راننوتې، بل ماته اختار راکوي چې له خپل کور څخه مې شړې. جینۍ سمدلاسه وویل: څه ستا کور؟ خبره یې بوډا سړي ورلنډه کړه. سمندره، دا جینۍ څوک ده او دا چیغه د څه وه؟ جینۍ د بابا خواته منډه کړه، د بابا شاته پټه شوه. او تر څو چې جینۍ خبره کوله، سمندر ورغبرګه کړه: نیکه جانه، نه پوهېږم دا جینۍ څوک ده. اول خو د غلو پسې رادننه شوه، بیا یې زما په لیدو چیغه وکړه: زه ولې دونه بدرنګ یم؟ نیکه یې په سر لاس کېښودو. ورته یې وویل: ته د نړۍ تر ټولو خلکو ښکلی او شهزاده هلک یې. سمندر د خپلو کالیو نستوڼې سڼ وهل. د وریځو په منځ کې جینۍ ته د ځان ښودنې په موخه اشاره وکړه چې زه خو زه یم. جینۍ وویل: بابا جانه، دا دروغ وایي، زه غله نه یم. هغه خو همدې راپسې. سمندر دوه قدم ور وړاندې شو، خبره یې ترې واخیسته. وی ویل: هو هو، پوهېږم، غله نه یې، خو اول مې در باندې د غلو ګمان کړی و. بیا یې نیکه ته مخ کړ. وی ویل: نیکه جانه، داسې ده، کوم هلک د دې بدماشي شا نیولې وه. آن له مکتبه یې سارله، بیچاره ډار شوې وه، نو زموږ کور ته رادننه شوه. جینۍ ورته وویل: ته څنګه پوه شوې چې آن د مکتب څخه یې سارلم؟ سمندر وویل: همدا اوس خو تا وویل کنه چې له مکتبه یې سارلم. نیکه یې وویل: راځه، د باندې به هلک ونیسو، لږ به درس هم ورکړو چې بیا داسې ونه کړي. سمندر وویل: ما د باندې ځای وکتلو، څوک هم نشته. جینۍ د ژبې لاندې وویل: څوک چې دننه وي څنګه به د باندې اوسي؟ سپینګری وویل: لورې، تاسو وویل؟ هغې ځواب ورکړ: نه نه. خو سمندر بیا ورغبرګه کړه: نیکه جانه، دا وایي چې اوس به کور ته څنګه ځم؟ زه خو ډارېږم. بابا د جینۍ په سر لاس کېښودو او ویې ویل: لورې، دلته چې راغلې، زما لورې، تشویش مه کوه، سمندر به دې تر کوره ورسوي. جینۍ به ورختایي وویل: نه نه، خپله ځم، ولې به ډارېږم؟ سمندر ورته په خندا وویل: راځه، در سره به لاړ شم، هسې نه د بل چا په کور وردننه شي. زړه نا زړه دواړه له کوره ووتل. سمندر په خندا وویل: ما په اسمان غوښتې، خدای په ځمکه راکړې. جینۍ په خاموشۍ ځواب ورکړو. هلک بیا وویل: هسې ته هره ورځ مونږ کره نشي راتلې، زه به دې رسوم. جینۍ مسکی شوه. د کوڅې سر کې د سمندر پلار را روانو. د سمندر وینه په رګونو کې وچه شوه. جینۍ ته یې وویل: نوره خپله لاړه شه، هسې هم کوم هلک درپسې له اوله نه و. هلته وګوره، پلار مې را روان دی، که تا سره مې وګوري ځان ته به کار وګورم. جینۍ وویل: یا خو به تر کوره راسره ځې، یا به د پلار ته هر څه وایم. هلک وویل: یاره، بد مې کړي، زه څه پوهېدم چې په بلا به اوړم. جینۍ وویل: سمه ده، مزه، ما ته یې څه، زه به د هر څه پلار ته ووایم. هلک د جینۍ نه دوه قدمه وړاندې شو. بیا یې وویل: ته راپسې شاته راځه. خو جینۍ ټینګار وکړ: نه، باید ما سره جوړه لاړ شي. ورو ورو د سمندر پلار را نږدې شو، غږ یې کړ: هلکه، خیرت خو به وي، د جینۍ سره خو به نه یې. جینۍ سلام ورته وکړ او له سلام وروسته یې ورته وویل: هو، ما تر کوره رسوي. پلار یې په غوسه وویل: ته جینۍ تر کوره ورسوه، زه به تا تر ګوره ورسوم. جینۍ خپلې دواړه وریځې ښکته پورته کړې. سمندر وویل: نیکه مې راته وویل چې دا جینۍ تر کوره ورسوه. پلار یې ورته وویل: سپینه رڼا ده، خپله دې ځي، ورځه کور ته لاړ شه. دوی لا قدم نه واخیستې چې جینۍ کوم څه وویل. سمندر وویرېدو، هسې نه، پلار ته مې حقیقت ووایي. بیا یې پلار ته وویل: یو هلک یې تر شا پسې و، بابا مې وویل ته ورسره لاړ شه. پلار یې وویل: ښه، سمه ده، زه ورشه، تر کوره یې ورسوه، زر راځه، حسابي لا پاتې ده. سمندر په ژبه ګونګ شو، وینه یې وچه شوه او رنګ یې الوتی و.
جینه ټوله لار خندل، بیا ورته وویل داسې وکړه سبا بیا راپسې شاته شاته راشه، ډیر خوند به وکړي. سمندر به بیا شاته شو، و به یې ویل زه نو نوره خوتلی شي. هغې به خبرداری ورکړ، و به یې ویل ګوره اوس خو مې ستاسو کور هم ولیدو، سمدلاسه ورځم پلار ته دې حقیقت وایم. هلک به بیا ورسره روان شو. اخیر یې وویل یو خو مې پلار خبرداری راکړو چې درسره به ګورم، بل ستاسو کور خدای خبر د کوم غر په بیخ کې دی، هیڅ نه رارسیږي. جینۍ وویل غواړی لاړ شي؟ ده د سر په خوځولو وویل هو. جینۍ بیرته مخ ورتاو کړ، ورته یې وویل سمه ده راځه چې کور ته لاړ شو. هلک په تعجب سره وویل بیرته ولې تاو شوې؟ ستاسو کور خایم زموږ نه. جینۍ په خندا وویل زه هم خپل کور خایم کنه، ستاسو له کوسې نه په دویمه کوسه کې زموږ کور دی. هغه وویل نو چې کور دې هلته دی بیا دې ولې ټوله ورځ وګرځولم، دلته ولې راغلې؟ جینۍ په خندا وویل خپل بدل مې اخیستو، کمه دې وزورولم. لا یې جنجال نه و خلاص چې پلار یې بیا په مخه ورغلو. هلک د ځان پټولو ډیره هڅه وکړه خو پلار یې ورباندې ورغه کړ. دا جینۍ لکه د سرک په سر ژوند کوي، کور نه لري. سمندر وویل نه پلاره دې نه کور ورک شوی و. پلار یې وویل ماشاءالله خپل کور ترې ورک شوی و. بیا یې جینۍ ته مخ ورواړه، وی ویل لورې څونه وخت کېږي چې دې کور کې اوسیږي؟ هغه ورته وویل زه خو همدلته پیدا شوی یم. پلار یې خپل زوی ته مخ ورواړه، بیا یې وویل خیر د شپې به در سره ګورم. جینۍ وویل نه کاکا جانه دې بیچاره څه ګناه ده، ده خو فکر وکړو تاسو به کور کې دمه کوئ. ماته یې وویل راځه تر مارکیټه به لاړ شو، یو تخپه به درته واخلم. پلار یې له غوسې نه تور او شین واوښتو. بیا یې وویل پلار ګټلې زوی ته اسانه، جیب ته یې ورلاس کړ، پیسې میسې یې ټولې ترې واخیستې، د جیب کاغذونه یې ورته په ځمکه خطا کړل. بیا یې له جینۍ څخه وپوښتل لورې اوس خو به کور ته تللی شي که نه؟ د جینۍ په لاس کې دستبند و، هغه یې ورته ورښکاره کړ. بیا ورته وویل هو کاکا جانه کور ته خو اول هم تللی شم، خو دا راپسې و چې دستبند به درته اخلم. د زوی سر ته یې وړه سپیړه ورکړه، بیا یې وویل په سود یې واخیستو. هغه وویل په خدای که ما اخیستې وي. خو جینۍ یې ځواب کې وویل کاکا جانه دونه قیمته نه و، یوازې یولس سوه افغانۍ. هلک یې له ګریوان نه ونیولو او په کش کولو یې له ځان سره ویوړ. جینۍ ښکته شوه، له ځمکې نه یې هغه نمبر راپورته کړ چې سمندر ورته د مکتب په لاره د ورکولو کوشش کولو. ماښام یې ورته زنګ وهلو. سمندر ډیر په فریاد ورته وویل هلو څوک؟ جینۍ په خندا شوه، ورته یې وویل درد کوي ډیرې وهلې. بیا یې په خندا وویل سبا درې بجې باید د کوسې سر کې ولاړ اوسې، کنې حافظه مې ښه کار کوي، کوم څه رانه نه دي هیر، ټولو ته به یې ووایم. سمندر په ورختایي وویل نه نه سمه ده رازم رازم. پلار یې ورباندې ورغږ کړ چې موبایل بند کړه، ته اوس هم د تک په فکر کې؟ جینۍ په خندا وویل اختار یې منې که هر څه، خو باید سبا ولاړ اوسې. او موبایل یې بند کړ. وایي مار چې چلې له پړي هم ویریږي. پوره دوه نیمې بجې د کوسې سر کې تاوېده راتاوېدو. له نیم ساعت انتظار وروسته د کوسې بر سر کې په جینۍ سترګې ولګېدې. ځان سره یې وویل هغه ده د خدای عذاب را روان دی، ما ته چا ویلي وو د دې بلا شا ونیسه. جینۍ په خندا ورنږدې شوه، لاس کې لیکو، هغه یې په خاموشه خوله ورکړ او روانه شوه. سمندر ژوره سا واخیسته، بیا یې وویل ربه شکر بلا وه او برکت یې نه و، شکر چې بیا یې اختار رانه کړ. بیا کور ته راغی، د شین چای پیاله یې ځان ته ډکه کړه، په بېغمه زړه یې تکیه ووهله. د لیک په لوستلو یې پیل وکړ. د لیک په وروستۍ برخه کې لیکلي وو ګوره که واده راسره ونه کړې ټولو ته به هر څه ووایم. بیا یې خندلی وو او زیاته کړې وه چې په پرونی حالت یې شکر وباسي، دو نظر رانه نه خلاصېږي. لیک یې بند کړ، مړه مړه یې وخندل او لیک یې د زړه په سر ونیو. مننه کوم دوستانو چې دا ویډیو مو تر پایه وکتله، په دې هیله چې دا کیسه به ستاسو خوښه شوې وي. له نورو په زړه پورې او خوندور ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک کړئ او خپل ملګرو سره هم زموږ د چینل نه شریکه کړئ. ډیره مننه.